الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل على أعرابي يعوده وكان إذا دخل على من يعوده قال لا بأس طهور إن شاء الله رواه البخاري عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما فرمي چه داخل شو رسول الله صلى الله عليه وسلم په یو عربي باندې باندې چیو او هغه بیمار شو نبی علیہ السلام ورغو یعوده دا هغه بیمار پرسی کوله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم عادت مبارک دا وکانه اذا دخل على من يعوده او د الله نبی چې کله به داخله دا داغه چا خواته چې داغه بیمار پرسی به کوله د بیمار خواله به ورغه وقال ذا الله نبي بدا كلمات ويل او دا كلمات منگل ويل بكار دي بيمار تا زگی جدا سنت طریقه دا دوٹا کی دی لا بأس طهور ان شاء الله دا با بیمار تا وی دا سنت طریقه دا دعا لا بأس سباک نشت دے پروامسا تا طهور ان شاء الله دا بیماری دی دا گناہ پاکون کی دی ان شاء الله پا دی با دی اللہ رب العالمین گناہون معاف کی ان ستا دا بیماری چې دا ستا د ګناهونو نه د پاکۍ سبب دی رواه البخاری او دا حدیث روایت کړی امام بخاری رحمه الله نو د مؤمن په بیماری باندې د هغه ګناهونه معاف کیږي حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تر دې پورې که چرته د یو مؤمن په دې خپه کې ازغې مات شي او دا دله تکلیف ورکړي نو دې باندې هم د ده ګناهونه معاف کیږي ندی وجن بیمار تدا دعا ویل بکار دی لا بأس طهور ان شاء الله وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه ان جبريل عليه السلام اتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه روایت ده هغه فرمای چې جبريل عليه السلام د نبی کریم صلى الله عليه وسلم خواته تشریف راوړلو فقال جبريل ورثوي لرسول الله صلى الله عليه وسلم بیمار دی وخت بیمارین په پیغمبرانو باندې مرضی انبیاء کرام هم انسانان دی بشر دی نو کوم چې بشری تقاضی دی زمونږ د عام انسانانو د سیاغوی باندې لوګا تند ستړیواله خوب ته ضرورت خوراک ته ضرورت بیمارین د ټول چې کوم احوال به باندې راځي د ټول باغی باندې مراد رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم با بیماری دو بیماری بے دی روا پا نسبت زمانگا و دا عام انسانانو لکہ دا اللہ دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبا چی باوا آغبا دا نور خلق پا ڈبل باندے وا صبر پا کڑی رو برداش پا کڑی رو نبدی کی جبریل علیہ السلام راغو تپوس لفقالا و تپو و تیویل یا محمد اشتکیتا تا بیمار شوی تکلیف دی رتا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمال نعم اعوذ بیمار ما قال جبريل عليه السلام په دا دم واچو دا جبريل عليه السلام دم دی به مونته را نقل کړی شوی دی او روایت د صحیح مسلم کې نور محدثین راوړی دی نو دا هم یو خپل دم دی بسم الله رقیق من كل شيء يؤذيك من شر كل نفس او عين حاسد الله يشفيك بسم الله ارقيك دا دمي پر رسول الله صلى الله عليه وسلم چواله بسم الله پنوم دا الله ارقيك از بتا باندې دم چوم ز دم من كل شيء دا ارغ سيز نه يؤذيك چتال تکلیف در کوي الله رب العالمين دي لك استاي فازت و کی دا ارغ سيز نه چتال تکلیف در کوي من شر كل نفس دا شر دا هر نفس نه او عين حاسد يا دا غسترګ نه چ حسد ګر استرګ ده لکه دا بعضی خلک دسې وږي شان سترګې یا بدخوای بدخوا او بعضې بدبخته خو لا دسې مي په دې مه خفه کېږئ خیر دی که چا کې دا عادت چې
خو ته پته چې زما نظر لګیږي اواز یې بار شي ته واه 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 بکی او چرته به بخله کې دا وانوري چې ماشا الله بارک الله فیک چې دې سیس کې دی الله برکت واچي اتا کې دی الله برکت واچي دا برکت دعا بکاری او ماشا الله ویل بکاری دا نه چیر سیس ته چې اوهو دا خود سیدی اوهو دا خود سیدی که پستا په دې اوهو باندې چاته تکلیف ورسید ته مجرمې الله رب العالمین به درانی سی او طالب سزا درکې ځکه تا ته خپت را چې دا شی به ما کې شته دی چې زه یو خلو خو زما د سترګو کې دا جراسیمی استرګو کې امام قرطبی رحم الله فرمایي دا سوجه ده چې حدیث کې راځي دا نظر لګیږي او بعض انسان دا نظر ډیر خطرناک دی دا د استرګو کې جراسیم دي الله رب العالمین ته معلوم دي او دا چې کله یو چا باندې ور پریوزي یو شی ته وګوري ستاسو ته نقصان ورکوي د الله نبی فرمایي تر دې پورې چې وښ کټای ترسي د وښ په باره کې وسړي او دا څنګه وښ دی دا څنګه مزل کوي دا سونه تکړه دی بل ورځ چې ګوري بس مالک ورس خنجر راخستی چاړی راخستی الالی کې وای وروای چې وای کټای ته هغه کټای ته ورسي او د سیډیر شوی تاسو واقعیت معلوم دي غواګانو باندې په بيزو باندې په سارو باندې خلکو خلی خوځولي دي په یو ونه خوځي او د سونه میوه کوي بس خبره ختم شي بیا به میوه ونی نه دغه ونه او دا ظلم دي او دا حسدګر سترګه ده چې دا اوس یو شی ته وګوري او دې ته خبر در جماعت نظر لګیږي او دې بیا هم لګی دی هغه سترګه کې حسد دی د ته پدر جماعت مرز ما کې شته چې زیو شي ته دې سی وګورم به نقصان کېږي نو په کار د دې دی ماشا الله وي بارک الله فيه دی وي چې دې سیس کې دی الله برکت واچي د برکت دعا وکا دې باندې تاسو سزي چې د برکت دعا وکي یا ماشا الله وي الله يشفيك الله تعالی شفا درک بسم الله ارقیق په نوم د الله باندې ستاسو د موم رواه مسلم دا حدیث روایت کړی دی امام مسلم رحمه الله نو دې کوم دا خپل دعا راغلی ده چې دا جبرئیل علیه الصلاۃ والسلام په دې باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم دم کړی دی او دا چې کوم دعاګانې قران کې راغلی او صحیح حدیث کې راغلی دا یادول بکاری یو هغه شرکی دمونه دی یا بدوح یا بدوح پکې بدوح چرته کوم شیطان تیر شوی بازی پکې علاوه دا یو بدماش ډاکو اغه چې کوم دینو خلکو لوي چې خپل نوم د سخت ور کړ کوم قافلې لنو د دوه غډاکوانو په تبلار کې سنه ویلې اغه شی دا اغه زین ور روان دي اوس خلک په تعویزونو کې ملاسب لیکي د خپل کاروبار د پاره د کاروبارین دي د بدعتیان او د غلط عقیده ول تعویزونه لیکي تعویز ګرد د يهودو عادت او تعویزونه کول او مشرکانو طریقې دي يؤمنون بالجبت والطاغوت پکوړو منترو د غیر الله په بندګۍ باندې دی ایمان دي شي نه ځان ساتل وکړ بازی خلکو هغه یو بل یو موږ چې واړو واړو د ملنګان وګرځیدل دی کوسو کې یو تعویز به ورکو هغه زیړه پانه به کې هغه د شیګانو پنجه به کې جوړه کړه او یا حسن او یا حسین او یا علی او یا فاطمه ټول شرک او کوپر پکې یو د الله رب العالمین د توحید دشمنی پکې پراته وا او خلکو به هغه وړو کې شان شیبه او ټیکلې غونډې کې به بن کو غاړو ته بشولو ندا خوص الحمدلله خلق پویش و قرآن وارد توحید وارد وسم دیر خلق پدیش کی مبتلا دی سوک با لاستا بندونا چای سوک با اخبوتا چای سوک با غاڑی تا چای مزی بیا چای ویلی اگر دا سکه ویدار علا چا دم کرده سوک ویدار دا نظر دی سوک ویدار دا درد دی دا مزی چاول دا تارون بدن تا چاول دا دا مشرکان و طریقه وار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دینا منع کرده چرته به تاسو ونه ګورئ د الله په نبی صلی الله علیه وسلم په مرض الوفات کې ډیر تکلیف تیر شوی دی د الله نبی کم مزه ځان ته چولی دی کم صحابي ته ویلي چې تیر له دم کې چې زید غاړې ته واچوم یا دې خپو ته واچوم خپو مبارک به کار نه کوه اخیری بیماری کې د الله د نبی په دوه صحابو به الله سواچو چې یو طرف ته علی او بل طرف ته اسامه رضی الله تعالی عنهما یا یو طرف ته عباس رضی الله عنه بل طرف ته علی رضی الله عنه او مسجد ته بوت لو خپو مبارک به کرخه جوړه کړلې کار به نه کوم چر تخپو ته تار چولې دي تعویز یې چولې نه دا زموږ د خلکو یو کاروبار دی د دوکي او د فراډ طریقې دي بس دا قوم سو په ست طریقه باندې و هي اوسو کې په ست طریقه باندې چې بیا موږ صفا خبره کو بیا موږ بس خلک کنځلې کې ردی بده وي موږ قلاري لګي اوسې کنځلې کوي خدا حق به دغه شان ته بیانې هغه ابو هريره رضی الله عنه به ویلي وې زبر حدیث بیانوم استاسو دی ولو په دې مینس کې قدم وای هغه د بش حدیث به بیانو چې ک تا
ته د کوټې بشک دی او د گاونډي طرف ته د هغې هغه سر اوباسي د هغه دیوال طرف ته، نو هغه له پکار ده چې انکار دې نه کوي. نو بعضې خلکو داسې دا پوزه تروه کړله چې زما په دیوال به څنګه گاونډي بشک دي، پخوا به دا بشونه مشونه کمرې د پاره به یا به د جامو زوړندول د پاره چا یو لرګی کېښود، نو پردي دیوال باندې به یو سر راتلو د گاونډي. ابو هرره رضی الله عنه پکار شو وي د دیولو په دې مینځ کې دله دا بشک دمه وایي څنګه هم دا پوزې تروه کړې چې زه دا حدیث بیانوم. نو مونږ دا وایو که څوک خفه کېږي خوشحالېږي، خو چې کومه خبره قرآن او حدیث کې د مونږ به بیانوو، شرک ته به شرک وي، بدعت ته به بدعت وي، گمراهي ته به گمراهي وي، ځکه دا قوم به څنګه پوهېږي چې هسې بوسو کې اوبه بوزي. دا بای سړی گھنٹہ دو گھنٹے تقریر بہو کی مولا دا خبر اب پوئی نشی جی دا حق سے شیش ہو دا باطل سے شیش ہو، اسی زیڑ دے او گول دے او زیڑ دے او گول دے نمی ناری جی نارنج دے دیو جنا دا قوم پدی پوئی کول پکاری جا کمی صحیح دعا گانی پا صحیح حدیث کرا گلی پدی بانی منگا و تاسولا دا بیماران دا مول پکار دیو پخپل کور کے دماوا اچھا لے مو بوزا پخپل دماوا پخپل زان دماوا بچی دی دماوا. اللہ رب العالمین پدی مسنون دعاگان کا ډیر برکت چولے دے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر.